بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو لیدونکو، د تشریح سایې د لړۍ په نوي درس کې د تیر درس په دوام چې د کوریلیشن په تعلق و د هغه انټروډکشن و. دا ځل غواړو د کوریلیشن د رایستلو لپاره د یو بعضې مهمو تخنیکونو څخه یو تخنیک چې هغه د کارل پیرسن کویفیشنټ په نامه دی. کارل پیرسن کویفیشنټ of correlation چې موږ کولای شو هغه ته آر کار کو لکه څرنګه چې بل فارمول ته کارولای شو. نو کارل پیرسن کویفیشنټ خپل ځان ته فارموله لري چې تاسو کولای شئ فارموله یې ځان سره یاداښت کړئ. n summation xy minus summation x summation y x زموږ i وی ده او y زموږ dy ده. وی خپلواک متحول دی، y تابع متحول دی. نو دا هم تر جذر لاندې نیسو. ډاټا تقسیم وی پر n summation x square minus summation x whole square منفي په دې منفي نه دي د ضرب په حالت کې دي، وبخښئ ضرب په حالت کې دي. دا به هم تاسې تر قوس لاندې ونیسئ او دلته هم تاسې کولی شئ منفي علامه ورکړئ په دې ځای کې چې موږ n summation y square لرو منفي summation y whole square. د دې څخه وروسته موږ نوموړی فارمول چې ولیکئ موږ کولی شو اوس یو مثال ورباندې حل کړو او دغه مثال په ذریعه وکولی شو r راوباسو. تاسې فرض کړئ موږ x متحول زموږ عمر دی، x په دې ځای کې زموږ او ستاسې ایج دی او y زموږ او ستاسې ویټ دی. یعنې د عمر په تېرېدلو سره وزن ډېرېږي که کمیږي، د دغه دواړو په منځ کې ارتباط غواړو معلوم کړو. فرض که ویټ یو دی، دوه ایج درې څلور بالاخره پنځه او وزن په عین دستور سره درې څلور پنځه دا به شپږ کمه اووه بالاخره 12 کاله. نو در ټوله در مخه د دې تاسې جمع راباسئ او د دې هم تاسې جمع راباسئ. دا ایکس ویریبل جمع چې تاسې راوباسئ تاسې ته به په لاس درکړي 15 او د وای دا چې راوباسئ تاسې ته به په لاس درکړي 22. د دې څخه وروسته تاسې ځئ و ایکس وای د دواړو ضرب ته ځئ. کله چې د دواړو ضرب ته تاسې ځئ نو یو درې درې دوه څلور اته درې چونکې دا شپږ دی درې شپږ اتلس څلور اووه اته ویشت پنځه 12 شپېته. نو تاسې به هم سمیشن ایکس وای جمع راوباسئ، هغه به تاسې ته 119 په لاس درکړي. بعد له هغه نه تاسې خالي ایکس مربع راباسئ د فارمول پر اساس باندې. دا یو څلور نه شپاړس پنځه ویشت چې دا به ستاسې لپاره سمیشن ایکس سکویر کله چې دا تاسې ټوله جمع کړئ تاسې ته به ځواب درکړي 55. او که چیرې تاسې وای سکویر راوباسئ نو دا نه شپاړس شپږدېرش نه څلوېښت او بالاخره 140. که چیرې تاسې د سمیشن وای سکویر جمع راوباسئ نو تاسې ته به ځواب درکړي 254. نو اوس که چیرې تاسې راولاړ شئ او فارمول ته نوموړی ډاټا ور واچوئ نو تاسې به آر ولرئ. په صورت کې به تاسې مربوطه قیمتونه لیکئ. 15 ضربې د دې دواړو ضرب 119 دی منفي 15 ضربې 22 چې دا دوه قیمتونه دي. دی به دلته تاسې تر جذر لاندې ونیسئ. 15 ضربې 15 زما n دی او x مربع زما 50 ده ماینس سمیشن x 15 مربع. دا بل په هاي نشان کې دا به هم تر جذر لاندې ونیسو چې په هغه کې 15 ضربې 254 دی
او ماینس سمیشن وای 2 مربع. د دې څخه وروسته په صورت کې موږ او تاسو ته پاتې کیږي 585 ماینس 480 او لاندې که چیرې دا هم یو څه برخه ساده کو نو 215 منفي 225 په د اول جذر کار خلاص کی او د دوهم جذر کار خلاص بدلته ولیکو 1270 منفي 1040 دا د مربع څخه وباسي. د هغه څخه وروسته یوازې نه بلځو په صورت کې به زه یوازې او یوازې 115 ولرم او مخرج کې به زه په کچیرې دواړه تر یو جذر لاندې ونیسو نو اول طرف به 50 ماته پاتې کی دوهم طرف به ماته 240 پاتې کی. د دې څخه وروسته بیا زه په صورت کې 115 لیکم او دا دواړه قیمتونه چې سره ضرب کړم تر جذر لاندې ونیسو 0.300 ماته راوځي. کله چې د جذر څخه یې وباسو 115 په خپل حال کې او 110.9 ماته ځواب راکړي. بالاخره r مساوي کیږي زموږ او ستاسې 0.9 دا زموږ او ستاسې ویالیو ده. یعنی که چیرې پرسنټیج ته اړه لا هم درته راځي چې د دې دواړو ویریبلونو په منځ کې ارتباط 4.9 دی almost perfection لیول ته نږدې کیږي. یعنی 4.9% x متحول y متحول تشریح کوي او په منځ کې ارتباط significant دی او موثریت یې ښودلی دی. کولی شئ تاسو په دې ترتیب سره نور مثالونه هم ورباندې حل کړئ.